او دا غلطه به دا غشنه بټن وای دا چې کله وای دلته مشتري ترانسلیټ ترانسلیټ باندې به کلیک وکړی اوس دا غلطه د تاسو پښتو متن لیکي غلط انګلیسي لیکل کیږي اوس مثلا زه لیکم سلام څنګه یی غلطه اوتومات هغه شو انګلیسي ته ترجمه شو همداسې تاسو بلې ژبې ته کولی شئ مثلا انګلیسي نه بلې ژبې ته اردو ته خدای دې وکړي چې روغ به یی د انګلیسي ته هغه ته ترجمه کړو اردو ته ترجمه کړو بیا په نو سینډ بټن کلیک وکړئ هغه به په اردو باندې ور ولېږل شي همداسې نورې ژبې هم کښته دي ډېرې ژبې دي پارسي روسي په روسي ګورئ به ته په روسي زه یوه متن درته ولیکم سلام څنګه یی پریویت کاک دی لالته ترجمه شو سینډ کوي نو تاسو کولی شئ چې دونه د ګټه واخلئ انشاءالله په راتلونکي کې غږیز مسیجونه به هم ترجمه کیږي هغه نپار به په انګلیسي غږیږي ته به پښتو غږیږي دوزه چې ته څه ورته ویایې په پښتو هغه به هلته هغوی تا خبرې به ورته په انګلیسي ورسي او د هغو به تا ته په پښتو رسي د دې لپاره به دا هلته نهوال به دا جبورډن انسټال کوئ جبورډن انسټال طریقه به پلی سټور ته ولاړ شئ او هلته به جبورډ ور ولیکئ ما انسټال کړی دی اوس تاسو هم کولی شئ دغه جبورډ د ګوګل کیبورډ دا به انسټال کړئ خو کله چې جبورډ انسټال کړو نو اوس راشئ جبورډ ته په جبورډ کلیک وکړئ انیبل ان سیټینګ دا هلته مشته دی جبورډ دا په آن کړئ د بټن ووایئ په آن به شي خو اوس بیرته د زه ووځئ بیا وي سلیکټ انپوټ میتود بیا کلیک کړئ او دلته سامسونګ کیبورډ ورته انتخاب دی اوس جیبورډ ورته انتخاب کړئ خو جیبورډ کې که چیرې اوس مثلا تاسو پښتو ژبه نه وایئ ما پښتو کې شته صحیح ده پښتو پارسي انګلیسي او آی پی ای نو بیا به دغه اډ کیبورډ کلیک وکړئ او دلته هغه خپله ژبه کې هغه کلی سرچ کړئ او د دې لیست نه انتخاب کړئ خو ما اوس پښتو انتخاب کړی ده نو دا شو د جیبورډ د انسټال طریقه او د پلولو طریقه یې